Welcome to 99 days spoken English course. بخیر راغلی د 9 ورځو spoken English course ته. Day number 9 9مه ورځ. په 9مه ورځ کې اوس موږ دلته یو څه زده کوو چې دا ډېر زیات مهم دی ځکه چې په دې باندې زموږ سره ټول هر جمله چې جوړیږي هر څه وي په دې روان وي. نو که چېرته تاسو غواړئ چې د دې مخکیني کلاسونه وګورئ یا روان کلاسونه وګورئ نو بیا دغه زموږ د یوټیوب چینل دی چې کوم ځای کې تاسو ویډیو ګورئ دا سره ضرور سبسکرایب کړئ او د دې چې کوم ویډیوګانې دي هغه دپاره موږ ځان ته پلی لیست جوړ کړی دی. تاسو کولی شئ چې په هغې کې په نمبر سره وګورئ. موږ پرې ورځې هر څه لیکلي دي. So let's start the lesson. راځئ چې درس شروع کړو. So today we will learn kinds of verb. موږ به نن زده کوو د verb قسمونه. verb اصل کې وایي څه ته دا چې شی دی څو قسمه دي دا نن په دې کلاس کې موږ زده کوو ځکه دا ډېر زیات مهم دی. نو هر شی چې تاسو زده کوئ دا کوشش کوئ په انګلیش کې زده کوئ. پښتو معنی ته دومره مه ګورئ. اوس پښتو معنی کې verbs ته څه وایي؟ فعل وایي، یعنې یو کار ته ویل کېږي. زه درته صحیح تشریح کوم. ګورئ ښه، kind of verb مطلب د verb قسمونه څو دي؟ موږ د فعل ډولونه ورته وایو. صحیح په پښتو کې د فعل ډولونه. نو اول کې زه راځم دې خوا ته زه وایم چې زموږ سره په فرست نمبر باندې چې دی اول نمبر باندې موږ ورته وایو main verbs. main verbs اصلي فعلونه. زموږ سره یو قسم د اصلي فعلونه دی. These verbs shows the main action or state in a sentence. او دغه verb چې دا کوم یو دی دا اوس چې زه کوم یو باره کې خبرې کوم دا چې شی دی these verbs او دغه فعلونه چې دي shows the main action دا چې دی مطلب هغه اصلي عمل چې دی کوم کار چې کېږي هغه راښایي یا د هغه یو حالات راښایي په یو سنټنس کې. لکه څنګه ګورئ اصلي فعل هغه دی چې اصلي عمل یا حالات ښایي د هغې چې دلته حالات څه روان دي. لکه لنډ پوه کړم ګوره زموږ سره مین ورب کې چې دی دا ریډ لوستل دا زموږ سره مین ورب دی. رایټ لیکل دا زموږ سره مین ورب دی. سینګ سندره ویل دا مین دی. ګو تلل کم راتلل داسې ډېر لغاتونه دي لکه ارایب شو یا پلی شو دا هر تاسو چې کوم لغات اینئ دا کوم دا موږ ورته لغاتونه وایو دې ټولو ته ویل کېږي مین ورب. دا ډېر اسان دي بس دغې ته تاسو دونه زده کړئ چې اصلي فعل یعنې مین ورب همدې ته وایي. لکه زه سنټنس یې درکړم اګزامپلز. زه وایم چې شي ریډز ا بک هغه یو کتاب لولي. نو موږ ته پته ولګېدله چې هغه څه شی کوي خو لوستل کوي. دا مین ورب شو اصلي هغه کار یې راوښودو چې شي ریډز هغه لولي ا بک یو کتاب. په نور درسونو کې موږ سبجیکټ پروناونس زده کړي چې دا څه شی دي تاسو ته ما ویلي وو او دې نه علاوه چې دی تاسو په نور ټولو باندې داسې ورو ورو به خبرېږي چې دا سنټنس تاسو ته کله پوره شي نو بیا به تاسو کولی شئ چې سنټنس جوړه کړئ. لکه موږ اول سبجیکټ پروناونس زده کړو چې هغه دا هی او دی آی دا ټول پکې وو. اوس به موږ چې دی وربس زده کوو دې نه بعد به نور هم راتلي. نو شي ریډز ا بک دا ریډز دا چې دی مین ورب شو. they play football هغوی فوتبال کوي. هغوی چې شی کوي فوتبال او دا کوي چې شی نو پلی شو کول دا مین ورب شو. I will come there as soon as I can هلته چې څومره زر تر زر کېدای شي نو زه به درشم. ګوره زه به چې شی شم در به شم. نو دا کم زموږ سره مین اصلي فعل دلته کم دی. اوس خو دا مو زده کړو چې مین ورب ویل کېږي. ګورئ اوس زموږ سره اصلي قصه دلته ده. دویم زموږ سره چې دی ورب په دوه قسمه دی. صحیح ده. یو ته مین ورب ویل کېږي یو ته اګزیلري یا هیلپینګ وربس ویل کېږي یعنې مرستندویه فعلونه کومکي فعلونه ورته موږ وایو. هیلپینګ وربس کومکي فعلونه هغه اصلي وو دا کومکي دي. دا یو قسم ته کومک ورسره ورکوي یو حالات کې. اوس به تاسو زده کړئ چې دا څه رقم دي. ګوره these verbs help the main verb to make tenses. ګوره دا helping verbs چې دي دا د مین ورب سره چې شی کېږي یعنې مرسته ورسره کوي کومک ورسره کوي چې څه شی دا یو ټینس ته جوړ شي. مطلب یو حالات کې موږ خبرې وکړو لکه زه یم چې ما پرون ډوډۍ خوړلې وه یا زه نن دلته راغلی یم زه نه یم راغلی. نو دغې حالاتونو باندې چې کله موږ نیګیټیو یا انټراګیټیو ته اړوو یا موږ په یو حالات کې وایو نو هلته زموږ سره ټینسز پکې خبرې کېږي. نو هلته زموږ سره هیلپینګ ورب دې ته زموږ ضرورت دی. ګوره دې باندې موږ کوېشنز جوړوو یا نیګیټیوز پې جوړوو منفي جملې جوړوو. لکه زه یم چې آیا زه
هلته پرون درغلی وم یا زه نه درځم دا ټول موږ د دې helping verb په مرسته باندې چې دی یعنې موږ هلته سینټنس جوړوو او هغه صحیح معنا ورکوي هلته پکې مین ورب هم وي خو دا پکې هم وي لکه څنګه اوس ګورئ زه تاسو ته یو اګزامپل درکړم دلته چې دی زموږ سره دا am is are was were do does did have has will can should must دا ټول زموږ سره څه شی دی ایکسټرا نور هم دی خو دا ټول زموږ سره په helping verb کې استعمالیږي مرسته ورسره کوي معنا به هم نه ورکوي خو مرسته به څه کوي هلته به کوي او د دې په سر باندې به چې دی هغه سینټنس ټوله معنا خپله راوچته کړي ګورئ دلته اګزامپلز ته راځو اوس به تاسو ته پته ولګېږي چې helping verb څه ته وایي main verb څه ته وایي او دا ولې داسې دي ګوره زموږ سره اولنی نمبر دی she will go home after school هغه به د سکول نه وروسته چې دی د مکتب نه وروسته کور ته لاړه شي نو ګورئ دلته دا شي چې دی دا خو تاسو ته پته ده چې دا سبجیکټ پروناون دی دا خو تاسو زده دي الریډي صحیح شو اوس دا ویل چې شی دی دا زموږ سره helping verb دی هغه به په فیوچر کې استعمالیږي که چا ټینسونه زده وي خو صحیح ده که نه وي زده نو دې نه مخکې کلاسونو کې موږ هغه ورچلي دي بیا به هلته تاسو ته هله پته ولګېږي چې helping verb څه ته وایي main verb څه ته وایي دا کورس داسې ډیزاین شوی دی چې دلته به تاسو زده کوئ خیر دی که دلته به دومره پوهې هم نه شي چې دا په کوم ځای کې کار ورکوي خو مخکې ځایونو کې موږ تاسو ته بیا وایو چې دا شیان هلته په کار ولې راځي او دا موږ دلته ولې زده کړو نو helping verb چې دی زموږ سره په ټول ټینسونو کې helping verb حتما ضروري شته دی ښه دا ځکه دا helping verb ډېر مهم دی او main verb چې دی هغه تاسو ته پته ده لکه دا go come او داسې دا نور ټول چې دا کوم لغاتونه چې موږ استعمالوو دي ټول ته main verb ویل کېږي ګوره she will go home هغه به کور ته لاړه شي after school د مکتب نه وروسته نو اوس دلته چې زموږ سره کم یو دی دا she will نو دا زموږ سره یو helping verb یعنی auxiliary verb ورته هم ویل کېږي دا will چې دی دا زموږ سره helping verb شو go دا زموږ سره چې دی اوس main verb دی صحیح شو go زموږ سره main verb دی ځکه دا تګ دی په دې کې موږ ته ښایي چې هغه څه شی کوي چېرته ځي خو هغه ځي روانه ده نو go نو روانه ده عمل پکې موږ ته هغه اصلي عمل کوي چې دا کم حالات کې ده نو په روانېدو کې ده دې ته main verb ویل کېږي یا زه وایم چې they did not come here موږ ویلو چې نیګیټیو سینټنس به جوړ شي هغوی دلته نه دي راغلي یعنې هغوی دلته رانل they did not come here نو they سبجیکټ شو تاسو ته پته ده did چې دی دا اوس زموږ سره مطلب معنا نه ورکوي لکه did not خو زموږ سره سینټنس شي ته واړوله نیګیټیو ته واړوه چې هغوی دلته رانل نو did not چې دی دا زموږ سره دا did چې دی دا زموږ سره helping verb یعنې auxiliary verb شو چې د main verb سره مرسته وکړه چې دا یې نیګیټیو ته واړوله اوس که دا چېرته پکې دا did not نه وي نو موږ به څه ویلی چې they come here هغوی دلته راځي خو زه یم چې هغوی دلته رانل نو they did not come here هغوی دلته رانل نو come دلته زموږ سره څه شو main verb شو ځکه زموږ سره main کردار دا کوي چې هغوی په کوم حالات کې وو د راتلو نو هغوی دلته رانل یا I will come there as soon as I can زه به هلته چې څومره زر تر زره کېدی شي نه زه به درشم نو I will دا زموږ سره helping verb auxiliary verb شو چې زموږ سره کم سره مرسته وکړله نو کم چې شی دی دا زموږ سره چې دی main verb شو دا ویل موږ ځکه ولګوو ځکه دا سینټنس موږ فیوچر ته واړوله چې زه به هلته څومره زر تر زره کېدی شي یعنې درشم نو دلته زموږ سره چې دی helping verb ویل شو او دا کم چې دی دا main verb دی دا helping verb چې دی دا تاسو زه تاسو ته مخکې بیا کلاس یو دې نه لږ وروسته درښایم دا باید تاسو زده کړئ همداسې ځکه دا په مخکې درسونو کې ډېر کومک کوي او دا main verb چې دا خو ټول لغاتونه دي عام چې دا کوم زموږ سره راځي دا ټول main دي بل احمد was a student احمد یو شاګرد و نو دلته زموږ سره چې دی دا was و ته یې واړو چې هغه و نو زموږ سره مرسته شانته وکړه چې دا سینټنس موږ پاس ته واړو نو دا helping verb شو یا he does not play cricket هغه کرکټ نه کوي نو که زه چېرته وایم چې he plays cricket هغه کرکټ کوي نو دلته زموږ سره نیګیټیو به موږ څنګه اړوله خو دلته زموږ سره دا does چې دی دا helping verb دی چې سینټنس یې نیګیټیو ته واړوله چې he does not play cricket هغه کرکټ نه کوي نو he سبجیکټ شو does helping verb شو او play چې دا main verb شو
we have not eaten the meal موږ ډوډۍ خوړلې نه ده. نو که زه یم چې we eaten نو دا صحیح نه راځي ځکه دلته have چې دی دا زموږ سره یو ټینس دی چې دا پکې لګېږي. نو ځکه زه وایم چې تاسو ته ټینسونه درځي نو پته ورته لګي چې نه درځي نو مخکې کلاسونو کې راځي بیا ورته معلومه شي. we have not eaten the meal موږ ډوډۍ خوړلې نه ده. have چې دی دا په یو ځای کې د لرلو معنا هم ورکوي خو موږ هغه نه وایو دلته زموږ سره هیلپینګ ورب په شکل کې لګېدلی دی نو دا سره معنا دلته نه ورکوي خو زموږ سره سینټنس چې اړوي چې موږ یعنې ډوډۍ نه ده خوړلې. دا هیلپینګ ورب ان اګزیلري ورب شو او ایټن دا د ایټ دریم پام دی. دریم پام هم تاسو ته نوي زده خو دا به هم زده کړئ چې دریم پام څه ته ویل کېږي. دا زموږ سره د پاست ټینسونو دپاره استعمالیږي ښه. نو دا مین ورب شو. اوس دا زموږ سره چې دی کوېشن دلته یو کوېشن مارک به پرېښی دی خو خیر are you coming here آیا ته دلته را روان یې پوښتنه کوم. نو دا زموږ سره کوېشن ته هم واړول تاسو ته چې ما ویلي نو آر نو زموږ سره ته مرسته وکړله دا کوېشن ته واړوله چې are you coming here آیا ته دلته را روان یې. نو آر هیلپینګ ورب شو او کمینګ چې دی دا رنجي سره راغلی دا اصل کې کم دی خو کمینګ بیا زموږ سره جاري کوي چې را روان یې. دا به تاسو مخکې درسونو کې ټینسونو کې ټول وپېژنئ. نو are you coming here آیا ته دلته را روان وي نو دا کمینګ چې دی دا مین ورب شو او آر زموږ سره هیلپینګ ورب شو. نو تاسو داسې وکړئ چې دا هیلپینګ ورب زموږ سره په شمار باندې دی. دلته ما یو څو نه دي لیکلي خو هغه ټول راځي لکه ام is are شو was were do does did have has یا had پکې هم راتللی شي نشته will can should must دا ټول چې دي دا زموږ سره په ټینسونو کې استعمالیږي. مخکې درسونو کې راځي نو چې تاسو ته پته وي ځکه دا زده کول اسان دي او د مین ورب دا خو تاسو ته الریډي پته ده مطلب دا څومره لغاتونه چې دي دا ټول مین کې راځي. So this part is meant for your homework دا ځای ستاسو د هومورک دپاره جوړ شوی دلته به ستاسو ته هومورک در کومه. So translate into English use main or helping verbs correctly دغه لاندې سنټنس یې انګلیش ته واړوئ په دې کې مین ورب او هیلپینګ ورب استعمال کوئ په خپله یې واړوئ. ګورئ زه کتاب لولم هغوی سبا راځي هغه ښوونکي ده یعنې مطلب هغه استاذه ده موږ لوبې کوو زه چای نه خوښوم. که چېرته اړولی شئ صحیح ده که چېرته نه شئ نو د چیټ جي پي ټي نه داسې د ګوګل نه یا ټرانسلیټر نه استفاده وکئ او په هغې باندې چې دی مطلب د هغې نه زده کړه وکئ چې هغې څنګه جوړوي څه رقم یې جوړ کړو په هغې کې مین ورډ پیدا کړئ هیلپینګ ورډ پیدا کړئ دا به ستاسو یو غټ پارټ د هومورک وي. بل به تاسو څه وکئ دغه کومې سنټنس مې چې لیکلي دي دا کې به تاسو چې دی مین ورب او هیلپینګ ورب چې دی دا به پکې را پیدا کړئ. لکه I read a book زه یو کتاب لولم په دې کې مین ورب چې شی دی هیلپینګ ورب پکې چې شی دی یا پکې شته دی نشته دی دا تاسو ټول پیدا یې کړئ ځان سره ولیکئ او بیا ورته نښه کړئ. They will come tomorrow هغوی به سبا راشي. She is a teacher هغه یو استاذه ده. We play games مونږ ګیمونه کوو. I do not like tea زه چای نه خوښوم. نو دغه چې دی تاسو واړوئ په مایک. بیا که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ سره انلاین سیسټم کې سبق ووایئ چې کوم د فی والا دی مطلب موږ به کلاسز اخلو د زوم د لارې واتساپ د لارې نو زموږ سره چې دی په دې کې کلاسونه به وي د انګلیش کلاسز به وي په دې کې به د کمپیوټر کلاسز وي او د قرآن کریم کلاسز به وي. نو ښه خبره خو دا ده چې په دې کې ستاسو دپاره د یو ګولډن اپورچونیټي ده ځکه چې موږ کولی شو چې ستاسو فیملي وي یا تاسو په خپله وایي ستاسو ماشومان وي چې موږ ورته مطلب سبق وښایو په مغه لارې بوځو. نو دې کې به د زنانو دپاره زنانه استاد وي او د نارینهو دپاره به نارینه استادان وي. او بیا که کوم ملګري غواړي چې زموږ سره دا کوم کتاب چې دی دا ځان ته آرډر کړي ځان ته وغواړئ نو دا کولی شو چې موږ تاسو ته هر ځای کې درکړو ځکه دې کې هغه مهم ویکیبلري ده او هغه شیان دي چې کوم موږ اوس په دې کورس کې روان کړي دي او کوم چې موږ په آنلاین سیسټم کې وایو نو دا ستاسو دپاره ډېر ضروري دی. Now if you want to don't waste your time and start your journey from right now then this is our contact number. You can DM us and leave us a voice message because this helps us to know your problem and reply you as soon as we can. See you inshallah in the next video. For now, goodbye.